ګران وختونو د سلامونه نن به مونږ د ونډوز 8 ونډوز 7 ونډوز 8.1 پریویو پاسورډ چې کوم دی ریسیټ کوو به هیک کوو به وداؤټ اني یوټیلیټی اني ټول صحیح ده ته بغیر داسې ټول نه داسې دغه نه ښه اوس مونږ د پاسورډ نه معلوم داسې چې زموږ سره دی تو ایز ایکسس بار صحیح ده دا به مونږ وروسته چې کوو سیسټم به ریسټارټ کوو د ونډو ډیسک په وته ډی وی ډی کیدو یا که تاسو ډیسک image the har sana das window start hoy mu redhate na start kar dvd disk ha da window hum sir restart hua us mu ga next no shift f10 button mu shift plus f10 sahi na shift f10 mu ga cmd jam sir command prompt ra dal ta simple disk part command level work disk part sahi na che mu to hoy sum sir sona disk thi sona drives thi sahi ralu jam sir us ko mu pa ویروشل مشین باندې نو یو ڈرائیو دے نو موږ ته پته زموږ ونډو په کم ڈرائیو کې ده صحیح ده دا موږ ته پاره کوي زموږ ونډو په کم ڈرائیو کې ده ها د دې نو اوس اوس ایگزیکټ په وو صحیح ها اوس بل دم مې اوس سیمپل لول به خو خپل سی ڈرائیو ته لاړ شو صحیح ده بیا به ونډوز ته لاړ شو او سی وی سپیس ونډوز او بیا به لاړ شو سی وی پلس سیستم 32 سسٹم 32 چی شو یار آئی دے ہاں انٹر سسٹم 32 تو مونگا دنے شو دلتا با یوٹیل مین یوٹیلیٹی دا او سی ایم ڈی دا با مونگا دا دی با بیک اپ لو صحیح دا بیک اپ اسنگا لو کافی یوٹیل مین دا ٹی ایک زی سپیس یوٹیل مین 2 دا ای ایکس ای صحیح enter bo dasam sare one file copy show dwem bo mongor ko cmd copy cmd copy cmd.x space cmd2 cmd2 ta mongo panum banda copy ko sahi re obeka mongo deke ho da copy show os mongo dis chalgo da util main ne da delete ko tel util main dot exe dam delete ko sahi da da is access bar wala sahi da sahi ha اوس په مونږ رینیم کو دا کم سی ایم ڈی چې مونږ ریپلیس کړی دی رینیم کړی دی کاپی بیک اپ یې واخیستی دی دا په یوټیل مین باندې مونږ رینیم کو صحیح ده نو مونږ لاړ شو سی ایم ڈی 2 دی که نه سی ایم ڈی 2 ڈاٹ ایکس زی سپیس یوټیل مین ڈاٹ ایکس زی صحیح ده اوس دا سی ایم ڈی یوټیل مین دغه چې مونږ کلیک کوو نو بیا مونږ سره کمانډ پرمپ پر راځي دې کمانډ پرمپ مونږ ته راشي نو بګي هر نمونه کار بیا کولی شو انټر کوي اوس دا هر څه بند کوي که سیستم ریسټارټ کوي صحیح ده بره نه دا کرا سو وایي ایگزیکټ یا ولي کوي ها دا به اوس راشي لږ ټایم رینیمنګ کې بعضې ټایم دسې ټایم ارلي بعضې ټایم کې نه ارلي ها آی دی راغی ایگزیکټ یې کوي دا بند کوي دا پل هم بند کوي دا به چې ریسټارټ کېږي موږ چې ونډو موږ نه انسټال او ریسټارټ وي آی د موږ ونډو دوباره به اوس ریسټارټ شي صحیح ما دا ستوري مهرباني یو نو تاسو عام سیستم باندې دا غشن کولای شئ صحیح ده دا موږ ونډو اوسو موږ د پاسورډ د خان نومي اکاونټ نه دی ورم دا موږ ایڈمنسټریټر دی یو اکاونټ دی بل اکاونټ پدې کې نشته ایز ایکسس بار باندې کلیک کوم دا و سره دی دا کیبورډ او دغه وځي موږ سره کمانډ پرمپټ راغی کمانډ پرمپټ راغی یو سیمپل کمانډ به موږ ورکو کنټرول یوزر پاسورډ 2 صحیح ده او انټر وکړو دا موږ به یوزر پاسورډ ریسیټ باکس وسره شي لگ ٹائم بدا علی ہاں آئے دے راگ ہے وشا دا فیوس ریسیٹ بٹن ہوا ہے کا پاسورڈ وار کوئی وار کئی کا نو وار کوئی جو ما وار کوئی دقا سی بان کی ہمونگ وائی چی مونگا لگ یو پاسورڈ والا سیمپل ہوں تو ورکو کتا سو نو وار کوئی سمس رہے نشتا صحیح دا ہاں دا والا پاسورڈ دی والا سیمپل ہے ہوں تا ون دا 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 اولان دی ہم کنپم اوکے کئی اوکے کئی دا بن کئی او بس دے اکاؤنٹ تراشی تک نئے پاسورڈ چم ورکو نئے پاسورڈ پل ورکی ون ٹو ہاں انٹر ویلکم کافی زمانو شیو بیز دکو دیر تیز گئی ہاں دا زمانگا ویڈ آوڈ اینی یوٹیلیٹی لکتا ہے یو ٹول مولنا بغیر زمانگا مخبل ونڈو 8.1 پریویو چې کوم دا د لیټسټ ونډو اپریټینګ سیستم چې دی دا موږ پاسورډ ریسیټ کوو صحیح ده زه کوم چې د مایکروسافټ د سکیورټی نه ځان لري ساتل دی د زیرو سکیورټی ده اوس موږ هغه فایل نه چې کوم دی یوټیل مین موږ په سی ایم ډی او سیستم د ټو کې دا موږ
یو بل ریپلیس کړی دا یوټیلمن 2 دی صحیح ده دا پاینل بتاسو رینیم کې خپل جوړ د چیکار سی کې ډیر مننه ډیر